Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in granukatun ko program ke assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dostano, haqiqat dade che insan da khpalo a'malo mutabik, da khpalo kartuto mutabik, aw da khpal kirdar mutabik د خوشحالو د ژوند سره مخامخ کیږي او د سختیانو د تکلیفاتو د ژوند سره مخامخ کیږي. رب العالمین چې دا حکیم ذات ته، عادل ذات ته، انصاف والا ذات ته، لیس للظلام للعبید ذات ته، الله پاک کلم په بندگانو باندې ظلم نه کوي، ځکه چې ظلم په بندگانو حرام کړي چې بندگان به د یو بل سره ظلم نه کوي او الله پاک په بندگانو باندې د ظلم د حرمت آیاتونه نازل کړي دي او رب العالمین ظلم ته د کبیره ګنا ارشاد فرمایلی دی. د الله تبارک و تعالی په جناب کې ظالم انسان مجرم انسان دی، نو دې وجنه رب العالمین کله هم ظلم نه کوي، نه د ظلم تصور څوک کولی شي چې رب العالمین به ظلم کوي. خو لیکن چې کله زمونږه د معاشرې بعضې داسې څیزونه چې هغه موږ ته په ژوند کې سختیانې پیدا کی او د مشکلاتو سره د انسان مخامختیا راشي، نو انسان ضرور سوچ کوي چې د دې څه وجوهات کیدای شي. خو کچر انسان آغاز وکړي د خپلو اعمالو نه، د خپلو کرتوتو نه، د خپل کردار نه، نو انسان په اسانه باندې په نتیجه باندې رسیدای شي چې څه تکلیفات وي، څه مشکلات د ژوند وي، دا صرف او صرف زموږ د خپلو اعمالو وجه ده. په دغې لنډو الفاظو باندې ما د دغې خبرې طرف ته اشاره کول مقصود او غرض زما دا دی چې مهنګایي په پاکستان کې واقعي موجود ده، راغله شته دی او دارنګې یوازې پاکستان نه، بلکې مونږ خو نظر صرف خپل پاکستان ته دی. که چیرې نور ممالک وګورو نو نور ممالکو کې مهنګایي ده او د مهنګایۍ سره خلک را روان دي او خلک ورسره عادت شوي دي، خو لیکن د مهنګایۍ سره سره هغوی ته نور سهولیات هم موجود دي. لکه مغربي ممالکو کې چرګ خلک په اسانه باندې اغستی شي، خو لیکن سبزي اغستل د هغوی دپاره ډیره ګرانه خبره ده. خو لیکن زموږ ملک پاکستان کې سبزي ریډې لګیدلې دي او په عامه توګه باندې په اسانه باندې خرڅېدای شي. خو لیکن کچر مونگا دا عالمی دنیا حالات و واقعات و جائزہ واخلو، هر ملک کے سناسا مہنگائی ضرور شتا دے. بیا ملک پاکستان کے هم مہنگائی ورس پورس باندې زیاتی گی، دا ولی زیاتی گی، دا دے وجوہات سدی یا مونگ ملکی یا پا نور ممالکو کے، دا دے وجوہات دا انسان خپل کردار دے. د دغې مهنګایۍ او د ګرانې راتلو او د غربت ته راتلو انسان په خپله بذات خود خپله ذمه دار دی. انسان د لاس نه پیاله پریوځي او ماته شي او دی ګوري بل چاته چې دا ولې ماته شوه، نو داسې نه دي کول پکار. هر څوک هغه انسان ملامته کوي چې د چا د لاس نه د شیشې پیاله پریوته او ماته شوه، نو خلک به ده ته ګوري چې د نه پیاله ماته شوه او دی خلکو ته ګوري چې دا پیاله ولې ماته شوه. همدغه شان دي زمونږ په ملک کې چې کومه مهنګایي ده، مونږ نظر به ضرور حکومت ته وي یا مونږ د حکومت دې طرف ته سوچ راړی چې دا مهنګایي دې د وجې نه راغلې ده چې مخکې کرپشن شوی دی، د هغې د وجې نه خزانه خالي ده او دادی او دادی. لکه څنګه ټاک شوګانې روانې دي او چې اپوزیشن والا حکمرانان ملامت کوي، حکمرانان چې اپوزیشن والا ملامت کوي، خو لیکن هغوی په خپل منځ کې ښه مزیدار لوبه روانه ده، لوبه ګرمه ده، ټاک شوګانې هم روانې دي، د چینلو مزیم دي، ښه پیکیجونه ورته ملاویږي. خو لیکن ټوله مسله چاته ده؟ مونږ عوام الناس ته ټول نه غټه مسله ده. خو لیکن عوام الناس له په دې وخت کې څه سوچ کول پکار دي چې دا مهنګایي حکمران دې حکمرانانو راوستې ده او کنه مهنګایي مونږ ته د تیر شوي حکمرانانو نه پاتې ده چې نن سبا دا پوزیشن په سیټ باندې ولاړ دي، دا پوزیشن په صف کې ولاړ دي. آیا مهنګایي د هغوی د وجې نه ده او که حالات حاضره او د دې حکومت د وجې نه؟ دوستانو یاد ساتئ، مهنګایي د اسلامی نقطه نظر باندې زه چې کومه خبره کومه، مهنګایي زموږ د خپلو اعمالو د وجې نه ده، د خپلو کرتوتو د وجې نه ده. ظاهري سبب که مونږ دا وګورو چې مخکې حکمرانان دي چې کرپشن یې کړی او یا دا اوسني حکمرانان دي چې دا اوس په مونږ باندې مسلط یا دادی کاغه دي او که دادی سبب کاغه مونږ وګرځو مهنګایي د پاره او که سبب مونږ د حالت حاضره او فی الحال حکمرانان وګرځو، که هر یو سبب او علت جوړ شي
نو منګای د پاره هغه به وی خو لیکن بنیادی د سبب نه هټ کر چې مونږ لګ مخ کې نو لاړ شو نو دغه اسباب نه چې دا سبب ول راغله دغه سبب د پاره مونږ په خپل اعمال او خپل کردار او خپل کرتوت زمونږ د دې خبره گواہی ورکي چې دا منګای دغه تکالیف د مشکلات زمونږ په خپل کریټ کړی دی او منګای زمونږ د خپل لاسونو جوړ کړی شو ایسیز دی چې په دې کې زمونږ عوام غریب نه غریب هم ملوسته او د مالدار نه مالدار ملوسته او د جاب په سلسله کې د پی ان نوکر نه واخله تر غټ نوکر پورې او د غټ منصب پورې چې کوم کسب نوکرې باندې فائز دی هر څوک په دې کې ملوستي قران او حدیث مبارکه په دې باندې موږ لا زور نه راکې زکه یو حدیث مبارک تاسو په جناب کې وړاندې کوم چې دا حدیث مبارک امام ابو داود په سنن ابي داود شریف کې او امام ترمذی په خپل کتاب سنن ترمذی شریف کې ذکر کړي عن انس رضی الله تعالی عنه حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه روایت ته چې غل السعر على عهد النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم انس بن مالک فرمایي چې نبی پاک په زمانہ کې قیمتونو سیزونو قیمتونو زیات شول یعنی مہنگائی راغله د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې حضرت انس بن مالک فرمایي رضی الله تعالی فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سعر لنا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره د قیمتونو چې کوم بڑھاو دی او قیمتونو چې کوم گرانی راغله مہنگائی راغله د دې قیمتونو تاسو موږ د پاره لګ مقرر کئ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورته ارشاد فرمایلو او دا ارشاد ځان سره په زړه کې یاد ساتل پکار دی او دغه مہنگائی د پاره چې موږ کم کم سوچونه فکرونه او سکو هغه په ځان له توګه باندې چې معاشي اصول موږ استعمالو دارنګ چې کم زمونږ بزنس مینان دی یا کم ہائی سطح په یعنی په لویا سطح باندې چې کوم اقدامات اوچته ولې کیږي په خپل ځای باندې خو لیکن بنیادی خبره چې کومه لا د مہنگای ختمې دوه لپاره هغه په دې حدیث مبارک کې ذکر ده حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایي ان الله هو المسعر الله پاک مہنگای راوستون کې دی نبی پاک ارشاد فرمایي ان الله هو المسعر الله پاک مہنگای راوستون کې دی القابض اللہ پاک مہنگائی کمون کے ذات تے الباسطو او اللہ پاک فراخی را وستون کے ذات تے الرزاقو او اللہ تبارو تعالی رزق ورکون کے ذات تے او مزید نبی پاک مبارک ارشاد فرمائی وَإِنِّي لَأَرْجُو او زدہ امید لرم اے اصحاب کرامو ان القى ربي ليس احد منكم يطلبني مظلمه او زدا الله پاک نه دا امید لرم صحابه کرامو چې زه کله دغه دنیا نه پردو کم او در رب ذل جلال په جناب کې زکل را اوچته کم یو کسبم زما په امتیانو کې داسې نوي چې هغه په ما باندې داوا ولري چې دغه نبی پاک ما سره زیاته کړی یا ظلم کړی بے دمن او بے ولا مالن نبا زما خلاف څوک د وینې دعویدار وی نه به د مال دعویدار وی یعنی زه په خپل باندې نه د چا سره ظلم کوم او زه د ظلم ختمې دوه لپاره نه نبی را لګلې شوم ګویا دغه حدیث مبارک چې کم بنیاد دی هغه دادې او زما پیغام دغه حدیث مبارک نه دادې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله هو المصغر مسعر بشک رب العالمین چې دی دا گرانی را وستون کې ذات ته منګای من جانب الله دا او بیا فرمائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والقابض او اللہ پاک قابض ذات یعنی مہنگائی ختم ان کے ذات الباسطو او رزق فراخ او کون کے ذات چې معاشیت برابر شي هر طرف ته ارزان ارزانی شي خور دونوش اشیا چې دا دڑا دڑ په ملک را پیدا شي هغه د من جانب الله دی او بیا الرزاق اللہ پاک رزق ور کون کے ذات چاله لګ چاله ډیر چاله سم ډیر نو ګویا دوستانو زمونږ دغه حدیث مبارک نه په اسانه باندې دا معلومولې شو چې گرانی او ارزانی مہنگائی او خوشحالی فراخی د هر څه د رب العالمین طرف نه دی خو لیکن د رب العالمین طرف نه که مہنگائی راځي که خوشحالی او فراخی راځي د دې لپاره د انسان اعمال او ضرورت ته چې د انسان اعمال برابر وي د رب العالمین په دربار کې جړاو کی فریاد وکي اغه رب العالمین ذات چې مہنگائی راوسته ده او مغه رب زمونږ په دعا سره زمونږ په خکردار سره زمونږ په صفانیتونو سره زمونږ د غیبت په نشټوالي سره په درو فراډ
او دارنګي چې کم کرپشن دی دغه ګناهونه په اجتناب او ځان ساتلو سره عمر رب العالمین چې د چا طرف نه منګای دا عمر طرف نه فراخی او خوشحالي هم راتلی شي خدای دې پر ما څنګه گزارش وکړو چې دواړه د الله پاک طرف نه دی منګای هم الله پاک طرف نه فراخی هم الله پاک طرف نه خو لیکن داغه د پر اسباب څه شه دی داغه د پر د انسان نیک عمل اسباب جوړ شي چې فراخی راشي او ګناهونه اسباب جوړ شي چې منګای راشي ضروری خبر ادا چنن سبا منګای ډیر زیات ادا خو لیکن زمونګه چکم مون الحمدلله به حیثیت مسلمان مونګه به خپل رب ته رجوع کو مون رب العالمین ته رجوع کو مون رب العالمین په جناب کې سوال بکو جڑا بکو فریاد بکو او در رب العالمین مونګه خیر بغواړو او د دعا سره سره به مون په خپل کردار باندې هم لګ نظر ساتو چې زمونګه کردار مخ کې څنګه دی او په دې الفاظ باندې به دغې خپل موضوع را تمام ورکما چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لکه څنګه په یو حدیث مبارک راضی اعمالکم عمالکم د انسانانو باندې کوم حکمرانان نافذ کیږي دا حقیقت کې د انسانانو د اعمالو نتیجه وي یعنی چې څنګه حکمرانان نافذ شي اومدغه شان دي د انسانانو اعمال وي ځکه رب العالمین اومدغه شان دي حکمران په خلکو باندې راولي رب العالمین زموږ استاد باندې اساني راولي موږ به دعا وکړو په جمع باندې چې خداوند قدوس د ستا طرف نه هر څه د ستا طرف نه دی تکلیف دی که مصیبت دی که غم دی که درد دی که دک دی که منګایی ده که تکلیف دی خدای هر څه د ستا طرف نه دی خدای دا هر څه مونږ له په خوشحالۍ باندې یا الله مونږ له په ارزانۍ باندې زمونږ له په اتفاق او اتحاد مینه محبت او په خیر او برکت باندې بدل کی ځکه چې هر څه د ستا طرف نه دی امین یا رب العالمین یو کال اخلم او بیا د احتشام سے سوال طرف تر اعظم السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام کای چې څنګه طبیعت هم ښه ده الله کرم دې سو کو دا کم زینا مردان نجی خبرې کوم فیاض نوم مې ده فارسینر چوک دی فیاض صاحب مردان نه او جی بالکل جی فیاض بھائی څنګه خیر دي الحمدلله تاسو څنګه صحت مزاج هم جی ښه ده الله کرم احساس دعا ده جی دا کای چې زموږ یو ورش هم مسله او مې تاسو ته غږ درس کوم جی زما سستر دجی د دوبیانو کلی کې پاتې کیږي وی تمران د شپو د مونږ راغلی وو جی دای هغ بندوم دوبه کې بهر یا جی نری چې واپس کړه لاله نری کمرې لکه تالم ماته شوی وو چې تولې سونه وو جی او دنه لا ودی سکه شم وغن چاولین جی نما دې بار کې سوځي په مزي پر اتا دغه کې خجی نو ولې کور یې आवाज یو سکون پکې څنګه چلو د دې چې لکه غټ کور دی لکه مین گیټ د شتا جی او دنه دا گیټ نه دنه دې خپل خپل کورونه دی پکې نو چاته حواله کړې نو دغه خورکه یره جی پینځر اوریان دی لکه چې خپل خپل کور دی کنه په گیټ دنه نه جی او لکه خو اسپر هم شتا جی نو اوس پته نه دی خدای علم دی خو لکه ډېر پریشانی و نو نو بس احتیاط خو ضروری ده کنه خذو حذرکم الله فرمایي تاسو احتیاط سره اوسه کنه نو احتیاط هم ضروری ده تدبیر هم ضروری ده ٹھیک ده زو وظیفه در کوم تاسو موږ سره اوسه ٹھیک ده احتشام سے بم دا سوال کړو چې کوم زما موضوع بیان کا عمدغه موضوع باندې د احتشام سے خواهشو چې په دې موضوع باندې خبره ترې وشي او دویم نمبر دوستانو دا چې احتشام سے د کلیوالو خلکو یو خبره کړو چې کسانو سره دا خبره کوله چې کله منګای راشي او غریبی راشي نو که انسان غلاو کیم نو لاس به نه کټ کیږي بلکې د حکمران نه به لاس کټ کیږي یا ساته دا چې کومه مسله دا منګای شو غربت شو غریبی شو او د چې کوم د غریبۍ د وجه نه غلاو کی د غلا کالم رالو مینس کی نو یا ساتي دوستانو دا خبره چې کوم د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته منسوب ده چا فرمایي چې څوغ لاو کی غربت توجه نه نو حکمران لاس کټ کې دی غل کون کې نه لاس مړ کټ کوي اغه قول کچری عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته منسوب هم شي دا غي بزان لا مطلب وی زان لا وضاحت پوي او وضاحت به په دوټو ک الفاظو کې دا وایم چې مطلب دا چې دا غریبان چې کم په ګناه کې مبتلا شول د دغه خلکو په ګناه کې د حکمرانانو پوره پوره لاس ته دا ظالمان دي دا مجرمان دي
او دارنګي په دې په کردار کې چې کم کسان د غلا سره مخامخ شي نو په دې کې د حکمرانانو پوره پوره لاس ته پاد شو لاس کټ کول په کار دي کنه دي په کار او غلا سکه مجبورې د وجنو کې د منګای د وجن غلاو کې خپل ضرورت پوره کوي لاس به کټ کی کنه به کټ کیږي په دې بابت کې لګ معمولی غندې وضاحت کوم خو لیکن پروفیسر سه وای چې ورشه د مواخ له د مینابات په دې مسلې باندې وضاحت وکړي نو د مخرو د مینابات دوباره راځو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ احتشام سے وای چې غربت توجہ نه یا د زیات یعنی د مہنگائی د وجہ نه اغلا انسانو کی لاس پکٹ کی کنه کٹ کی یاد ساتي دوستانو ډیر زیات غربت توجہ نه یا د مہنگائی د وجہ نه غلا کول په یو صورت کې جائز نه دی زیات غریبی راشی او که زیات مہنگائی راشی خپل ضرورت او چې کم لیول دی دا بلاند راکوځي مثلا ته د خپل د کور د زندګۍ چې کم خرچ خوراک دی او هغه ستا په 50% مثلا روان دی او هغه لیول به ته ځان ته راکوځ کې خ خوراک کې درمیانه خوراک شروع کا درمیانه خوراک کې کمزورې خوراک شروع کا خو لیکن غلا په دا صورت کې چې مونږه حالات او واقعیات او برداشت ونکو نن زمانه کې وای چې مونږه مهنګایي دا غربت زیات دی نو مونږه غلاګان شروع کوو اسلام کلم د غلا حکم نه کوي نه اسلام غلا چرته په یو صورت کې جائز کړی دا اسلام وایي چې کچری یو کس ته وغه انتهایی مجبور دی تر دې پورې علما فرمایي چې یو کس ته وغه مجبور شو او دې حد درجه مجبور شو چې د سره کور کې سم نشتا او د مرګ صورت حال رالو نو دې د ځان له کور کې چې کم ضرورت سيزونه پراتی د اغې نه د سيزونه ځان له خرج کی او خپل ضرورت ته پورا کی خو بیا مغلا جائز نه ده کچره د کور ضرورت سيزونه ټول خرج کړل او اغې باوجود هم د سر چې کم ضرورت سامانو خرج کړو بیا هم ضرورت نه پورا کیږي بل ورځ بل ورځ اسلام په دې صورت کې سوال د بل انسان د سوال کولو جواز ورکړی دی چې کای انسان غریب شي فقیر شي او ضرورت پوره کیږي نه محتاجی زیات شي اسلام وایي غلا مکه او سوال وکا ولی اسلام ولی د زکات تصور پیدا کړو اسلام ولی د صدقاتو تصور را پیدا کړو د زکات ولی دومره غټ غټ فضایل بیان کړل د صدقاتو ولی اسلام دومره غټ غټ فضایل بیان کړل اومدی د پاره چې کم فقیر او محتاج خلق دي کم غریبانان خلق دي نو هغه په سوال جائز ده دی صورت کې چې انسان په خپل باندې مجبور شي خو لیکن غلا په یو صورت کې هم جائز نه ده ها صرف او صرف یو صورت کې علما کرامو دې طرف ته توجهات لیکلي چې کچری او کسته هغه په سفر باندې روان دی یا داس یو ځای کې راګیر شو چې هغه نسوال الته څوک لشي کچانه کی څوک شتنه او که څوک دی ورسره په سفر کې مثلا هغه ولا ورکی نه د صدقې صورت جوړیږي نه د زکات صورت جوړیږي او د ژوندۍ په خطر کې روانه ده نو هم دوم رسیز د چانه راوخلې دا دوم رسیز د چانه راپټ کی چې پاغه باندې د ژوندۍ گزاران راشي او د مرګ نه بچ شي هم دوم رانه چې تیر راوړو کور لې راوړو خرچې پکې به سباله په مزه کې او غلاګانو کې د غربت فنوم باندې منګای فنوم باندې سباله چرچې کې سباله مزه کې او سباله او پخوری چرغان پخوری اوم د غلا په سو باندې وې شر منګي زیات ده نور سو کو نو اسلام دا وای چې دا کم انرژي باندې تغلا کې او خشپې کور لواوړی یا بلچا نغلا کې یا د بلچا نغلا کې اوم د انرژي د حلال او رزق کې استعمال کا ته دیاړي او کا بل یو کار او کا بل کار او کا دومره سکارو کا چې په غي باندې استا د زندګي گزاران روان شي خو اسلام کله هم داسې نه دی ویلي چې د غربت ته د وجې نه د غلا وشي یا د منګای د وجې نه غلا وشي بلکې اسلام د غلا حرمت بیان کړی دی او چې په کم صورت کې چې کم صورت ماته تاسو ته د ته حالت استراری ویل شي فمنه د تر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علی د دغه آیات مبارک په تناظر کې علماي کرام باز یو ناروا او یو ناجائز صورت انسان ته مخامخ راشي نو اسلام د استراری او د مجبورې په حالت باندې انسان هغه طبيع سنا سګونجائش ورکی ورتا خو لیکن دا خبره زموږ د عوامو کول چې حکمرانو لاسونه د کړ
او مونږ بغلاګانې بم کوو یو دروازه د غلا کولاو شي د مجبوره یا د دغه په بنیاد باندې خپل تجزیه کوو یا خپل تفسیر کوو دا زمونږه بی ځای تفسیری دا زمونږه بی ځای تجزیه دي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه ته شکر دی جی سو کو د کم زینا زه شازمین خان د سعودي عرب نه مفتی صاحب جی شازمین صاحب څنګه یې دا الله مهرباني دا خدای تعالی خو دې چرته مخه کاو دا ټول ټیم دې خدای په خپل امن کې وساتي سر ډیر غټه قرباني ورکوي ای څوک دې کار ته نه وزګار دې نه ورته غوږ دې لکه راته چې شروع کړی دا ساتو دې ټیم چې شروع کړی دې جی مننه کو شازمین صاحب عزتمن شي جی مفتی صاحب زما دوست په سونه دی او یو می مطالبه دا خو تاسو لا ول دا ده تا چې کوم غا نظر د پاره یا نور یا منور ویل یو تا و درې زره کرم نو کو دا درې زره په ځل ویل شي او بیا په سترګو راکاږي خیر ده کنه ارزه به دا ګوت سترګو لوړي خجی او بل چې کوم ده نو د جنابت په دی او دا سکه نه دا ول او دا سکه می سوک جایز ده څه شي جایز ده لکه سره چې اوسر کوي کنه لکه جنابت شي او دا چې کوم ده نو او دا سکه په دی کې مسواک استعمالول شي مسواک جی او مطالبه می دادا چې ډیره غټه قربانی کوي خو تعالی دې ټول ټیم د دې وزونه ورکی امين خو چې ضروری مچل سیمین او دا سیاسي دا ټول دروغ وي د له دا زمونږه قیمتي ته مو ورکوي چې کوم دې دا چې پکې راشي بیا سټیټمنټ او څه زمونږ راځي کی ای چاله موږ په ټیم نو ورکو پروګرام کې دا د کوم ایمرجنسي یا خیر به خو ستاسو په دې وخت کې چې دا کنه نو زه مچ دا کم یم په ګران دی او کوم وزیران دی دا درو وای دا د مړه ولې چې خجی خجی یعنی بریکینګ نیوز په کې نه راولو دا الله دې عزت وکړه دا یو ګنټه د اسلام د پاره تاسو ورکلنا جی دا دا وای مچ دا خلک خیر به نور خو پروګرامونه کې بیا نشر کوي خو په دې یو ګنټه کې کو دا بند شي نو زما په ډیر دوی خجی یو سوال زده تاسو نه کوم جی سوال دا چې سعودي عرب کې منګایښت کنه مفتی صاحب زچه را لما نو پاتان من دی بیبسی و وز پا دای ورکوٹی وز بچه کنو دلتو تا بیبسی و دا تو دبا وی جی پاتان وز پا دو نیم ریال دی خو حرام تو سو غگ کئی یا چکم دین اسو سوی پر ریال من دی کلو چی نیو اگا چکم دین وز پا سلو ریال دی اینی دوم را پرخ دی کار نوی کار که چکم دین ریال دو ریال دری ریال دا پا هر شکی بڑا ویگی یعنی ال دم منگایی را لستاس مقصد دا ډیره ډیره موږ کوم چې مسافر خلک خپل خوراک کو جی خو دلته حکومت دلته حکومت کنه دلته خو سیبا نایانو ته نشم ویلی زموږ بچاران دي خو هغوی خوشحالېږي بهانه ورته جوړه شي خاجي او ته په ما پسې او زه په تا پسې ټول دروغ وایي نو زه اوس دا وایم چې دا به خدای درته جواب ورکوي خاجي خا حقیقت کو چا ووایو بیا نه ګرانی شته نه چې کوم ده نو بیا م نشته خو ټول په دروغو باندې روانه دي وس دا سیاسي خبره ذکر کوم چې زمونږ عالمان چې ځان د پاره یغه یو سید بل د پاره بیا پوس کینو جی مسلمان خو هغه چې ځان له صفه خې هغه بل له خوش کی او جی دی جی جی پوه شو مجي پوه شو کنه نو دا اوس د عالمان ته ځار یانه ما چې یو به خدای له سره جواب ورکړي دا په کار ده وا چې عالم عالمین او هغه چې کوم به د دوه کسانو اصلاح وکړي دی په پیسو ولارته تا ورته په خپل د مسوجي قابل سره خبردار کنه نو دوی په پیسو ولارته جی جی الله پاک د موږ په حال باندې رحم وکړي شاه زمين سه بس سي ما مقصد دا داو چې موږ نن د پروګرام موضوع منګایي و او ما یو خبر او کاغی تصدیق د پاره ما تاسو ته د شاه زمين سه کالم په مینس کې رالو چې ما گزارش وکړو چې منګایي پاکستان کې आवाज نه ده دا په هر ځای کې منګایشته ده خو الله پاک د موږ په حال باندې رحم وکي او موږ به منګای د لپاره تدبیر دا جوړو چې خپل کردار به سمو او دویم تدبیر د منګای د ختمېدو علاج دا دی چې موږ به د رب العالمین نه ارزانی غواړو موږ به د الله پاک په دربار کې د خپل کرتو تو توبه او باسو استغفار وکړو د رب العزه کې مساعر ذاتم الله دی قابض ذاتم الله دی او دارنګ باسط ذاتم الله دی او رزاق ذاتهم الله دی خبره تر ډیره خو رازوب چې کوم زمونږ سره فیاض سی خبرو کې او زمونږ په چې زمونږ د خوراکه نغلا شوې ده اغيله به مرزو چې سه میسجز راځي دا غینه هم یو سو میسجونه ز غستل غواړم زمونږ سره یو خوراکه میسج دا کړو چې
مفتی صاحب محترم تاسو مونږ لپاره 13 ورځ باندې یو اول خو سلام کړی 13 ورځ باندې یا حنانو یا منانو وظیفه راکړه د وقار خزه خبرې کوم خو لیکن زمونږ مجبوری ډیره زیاته ده او داس یو زورور وظیفه راکړه چې زمونږ نن سبا کې دا کار د پیسو والا حل شي دا لفظ زورور وظیفه ټولې وظیفې زورورې دي خو لیکن دا وظیفې زور چې کله زیات زرخ کار کیږي نو انسان خلص صفاوی یو او دویم نمبر د انسان په اخلاص باندې کم یو عمل کوي نو هر وظیفه چې دا زورور ده خو په پاکه خوله چې ویلې شي او په اخلاص او د رب العالمین سره د مینې محبت په بنیاد باندې ویل شي نور ټول وظیفې زورور دي یا حنانو یا منانو وظیفه م کوي او دوه رکعت صلات حاجت نفل شروع کوي د ماخصن منځ پسې الله پاک ته سوال وکي او جړاو کوي دوه رکعت نفل کوي لکه څنګه ما گزارش وکړو چې دا هر څه الله پاک طرف نه سختی م الله پاک طرف نه اسانی م هم د الله پاک طرف نه ده الله دې تاسو ته سره زمونږ ټولو کتونکو مشکلات سره زمونږ حل وفرمایي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مستف خیر شکر دې څوک او کم زینا زجی شفی خبرې کوم آسان غړینا شکیل شفی جی شفی مروت شفی جی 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 شفی صاحب څنګه یې ما خو جی یو خوب بار بار وینه یو خو مې دا خبر کوله چې د خپل کور والو سره لکه داسې په جنگ جګړې خوب ووینه که نه چې هغه ډېر وال ټکول رانه وخوري جی او بله مې جی دا خبر کوله خوب ده که نه جی چې زما یوه وریره ده هغه اکثر بیمارۍ ته بیایي د رشته وو جی بیا دې خوب ولیده چې ما ته یو پینګیره سړی مخې ته راغه ویلی چې ته به پسه ښه کېږې چې دلته د ستاسو کور شاته یوه زنانه پاته کېږي هغې له دوه روټۍ ورکړه نو ته به ښه شې جی نو ما ویله جی مفتي صاحب چې د خور خوب جواب راکړی که نه جی او بل مې جی دا ویله چې دا زنانه مونځ کوي دا سینې باندې لاسې ونیسي دا دې د لوپټې کې پټ ساتي که نه بار ښکاره جی اجما چې دا جوابونه راکې تاسو ښه جی ان شاء الله جوابونه درکوم ټیک ده ټیک ده جی ښه جی فیاض صاحب تاسو له ان شاء الله العزیز یو وظیفه درکوم چې دا غلا الله پاک تاسو لپاره یو اسانه وګرځي نه تاسو خپل مال واپس راشي د غلا مال اکثر واپس راځي نه خو لیکن وظیفه او په یو عقیده او په اعتقاد د الله پاک په ذات په توکل باندې کې ان شاء الله الله پاک تاسو سخت نه ده سګرانه نه ده خو لیکن یو ورشنه دمه واخلو د مینه بعد تاسو سره خبرې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اغلا کبیره گناہ ده او د فیاض د کو خور خورکین اغلا شوی ده حقیقت ته چې یو انسان لکونو روپے م استعمال کی دومره نه خفا هو کيو کس نه 500 روپے اور کی شي یا 500 روپے ته څوک پټی کینو په 500 روپو باندې ډیر انسان لا زور ورزی نو اول خو به دعا و چې الله پاک دستا سو خورکه ته د خپل حق را واپس کی ک نغد دی که سونه ده خو عمل چې دی داسې کار به کوي چې ستاسو خورکه د یولس ورځو پورې به په خپل کمره کې یولس ځلې سورت طارق تلاوت کوي سورت طارق د دیشمې سپارې اخر چې کوم لس سورتونه یې دی نه لږ وړاندې راځي سورت طارق والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق دا سورت به یولس ځلې په هر ورځ باندې په خپله کمره کې وای او عمدا شاندی دا وای یولس ورځې او عمدا شاندی 1500 ځل به په دې کمره کې دننه یا معیدو یا ودودو وظیفه به کوي ان شاء الله لږ ورک شوی سیس چې دا به را واپس شي شاه زمین صاحب اول خو د ستاسو کم یا نورو یا منورو تاسو ویل کنه دا یا نورو یا منورو نه دی یا نورو یا منورو واو باندې شد هم دی او زیر دی
کسره د پی یا نورو یا منورو یا نورو یا منورو دا به وزل تاسو وای وزل چې کله وزل وای په غوتو باندې چوف کې او غوتو پسترګو باندې راغږي صرف یو زل پسترګو باندې راخکل دی او وزل ویل دی د هر مزدا بعد او یا نورو یا منورو دی پادشو حالت جنابت کې مسواک کول یعنی انسان باندې غسل او لامبل فرض شي کلا نو هغه کې د غسل طریقه هم دادا چې انسان به اول داسې او دسو کې لکه څنګه مونږ ته څوک او دس کوي د غسل نوړان دی او دس سنت دی اول به سنت او دسو کې هغه نه بعد به غسل نو چې کم انسان او دس کوي د غسل نوړان دی په همدغه او دس کې به انسان مسواک استعمالوي دانا چې جنابت په حالت کې مسواک وهل په خوله کې مسواک وهل صفائی کول دا جایز نه دی یا مکرو دی نه نه بالکل دا تصور نشته دی بلکې او دس به کوي او دس کې به مسواک وایو هغې نه بعد به لامبي بعضې کسان داسې چې د او دس نه بعد لا د غسل نه بعد او د لمبا نه بعد او دس کوي دا بدعت دی دا صحیح نه دی مکروه دی اول به او دس کوي بیا به غسل کوي او که یو کس ته غسل وکړو او وروسته یې اودس وکړو نو د مکروه کار وکړو بدعت کار وکړو ها او که چېرې چا نه مخکې وکړو بیا وروسته هم اودس کول نه دي په کار نو که څوک وایي چې بیا به مونځ او د مونځ او دارنګ عبادت کول صرف په دغې لمبا بغیر د اودس نه صحیح کیږي که نه صحیح کیږي بالکل صحیح کیږي که چا ولامبل او مخکې اودس ونه کړو او داسې را بهر شو نو په همدغې طریقې باندې دی بیا مونځ کولی شي او کومه مطالبه تاسو وکړه نو په دې کې زمونږ مجبوره یو بریکنګ نیوز به پکې اغستلی کیږي ضروری ضروری بهرحال شفیع صاحب چې کوم خوبونه لیدلي دي جوابونه به انشاءالله لی سبا ورکو او سبا به د نورو سوالاتو د نوي موضوع سره به یو ځل بیا حاضر وږي هغې وخته پورې په دې دعا سره اجازه غواړو چې رب العالمین زموږ ستاسو د ملک نه مهنګایي ختم کړي آرام سکون اتفاق او اتحاد الله پاک مونږ نصیب فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.